ಹರಿಯೋ ಕುಲ್ದೆ ಪಾಣಿ ಪಾಣಿ ನಿಷ್ಠ ಸಾಯವ ಗುಟೇಕಿ ಬಸ್ತರ್ಲಿಕ್ಕೆ ಹುಮ್ ಖಜಾಂದೆ. ಅಸ್ಸಲಾಮು ಅಲೈಕುಮ್ ಜಮಾದಲ್ಲಿ ಅಲುನು ಗ್ರಾನು ಕತುನ್ಕು ಪಡಿರೆ ಮುದ ಪಸ್ ದ ಮೊಹತರಂ ಬರ್ಕ್ ಸೇಬ್ ಸರ ಮೌಜೂದಿಯು ನಂದರ್ ಇಷ್ಟಮ್ ಸಿತಂಬರ್ ಕಾಲ್ ದೋಜರ ದಿರ್ ಇಷ್ಟಮ್ ದಿ ಔ ಒರಸ್ ಚಿದನು ದಾದ ಖಾಲಿ ಉರಸ್ ದ ತಾಸು ಪತಮ ಏ چې برک صاحب د ژوند دغه خواږه تراخه واقعیت دی تاسو سره شریک کړي. تاسو چې کوم پروګرامونه وکتل په هغې باندې کوم د خپلې رایې اظهار تاسو کو نو د دې مې یو جهان مننه. نن د برک صاحب د ژوند ډېر زیات اړخونه دي او نن به داسې کار کوو چې د دې د ټولو نه لوی نوم چې ګټلی دی نو هغه په ډرامه کې ګټلی دی. هغه د ریډیو ډرامه ده که د ټلویزیون ډرامه ده او د سټیج ځینې ډرامې هم دی لیکلي دي. د فلم پوښتنه به ته وکړو چې یاره د چېرته د فلم کیسه مو لیکلي ده او که نه او که نه مو ده لیکلي نو ولې. نو برک صاحب ډېره مننه په ډېره موده پس تاسو بیمار هم یې او اورېدونکي کتونکي په تمه یې که نه چې برک صاحب ډېر وخت شو رانغلو. نن به راته دا وایې چې تاسو د ریډیو ډرامه د سټیج ډرامه او د ټلویزیون ډرامه زیاتې ډرامې مو د کومې ادارې دپاره لیکلي دي او که تاسو ته د دغه ډرامو نومونه در یاد شي د ریډیو د ډرامو د ټلویزیون د ډرامو نو په دې زه ویم چې د خپلو ملګرو سره به خبره وکړي. ډرامې خو د هغه وخت نه موږ شروع کړي وي چې لا اخبار کې وو نو ریډیو کې به څه داسې کسان وو خو هغه به ډرامې نه وي. هغې ته به فیچر وې داسې وړوکي وړوکي پنځلس منټه شل منټه یو پروګرام به وو خو شکل به ډرامایي وو که نه پکې به ډایلاګ وو کردار به وو دغه وو. بیا چې په موږ بین ولګېدو زه مستقل ریډیو ته لاړم نو بیا خو ډرامې یو قسم له دا ووایه چې کاروبار مو شو نو ډرامې هغه وخت کې لیکل شروع کړل. خو زما فایده دا وه یا قسمت مې خو چې هغه وخت کې او د هغې نه وړاندې ډېرې ښې ښې ډرامې په ریډیو لیکلې شوې وې نشر شوې وې هغه مونږ ټولې د وړوکتیا نه اورېدلې وې. نو د ریډیو ډرامې ټیکنیک چې کوم دی دا راته معلوم و یعنې د څه زده کړې ضرورت نه و ځکه چې یو سړی ناڅاپه یو نوی کار شروع کړي نو هغه خو دا مونږ مخکې نه پویو چې د ریډیو د ډرامې څه تقاضی دي او څه لوازمات دي او څه ریکوایرمنټ دي او هغه راته پته وه. نو بیا به ریډیو کې ډرامې شروع کړي هغه وخت کې ډېرې ډرامې شوې دي سلسلهوار هم پکې شوې دي اکثر پکې کله کله به چې داسې سیاسي هنګامي حالات راغلل نو هغې کې به مو داسې سیاسي نیم سیاسي قسم ډرامې هم لیکلې. خو بهرحال د ژوند سره تړلي ډېر موضوعات چې وو نو په هغې باندې موږ ډرامې وکړې. لومړۍ ډرامه مو د ریډیو دپاره لیکلې وه او که د ټلویزیون دپاره مو لیکلې وه او که درته نوم یاد وي نو هغه لږ راته ووایي. نه لومبنۍ خو ظاهره خبره ده چې د ریډیو دپاره د هغه وخت خو د ټلویزیون لا نوم او نشان هم نه و. ټلویزیون خو بیا ډېر وروستو راغلی دی هغه زمانه کې صرف ریډیو د ابلاغ یوه ذریعه وه او حقیقت دا دی چې اورېدونکي یې هم ښه ډېر وو. نو موږ به چې څه ولیکل نو د هغې به راته ریټرن یا داد شاشاباسې هم ملاوېدو د عوامو د طرفه نو حوصله به مو زیاتېده. نو لومبنۍ ډرامه غالباً چې زما لومبنۍ ډرامه د ریډیو منګوټي وو. منګوټي منګوټي د ډرامه وه دا یو دوه شومان وروڼه وو هغوی پیسې جمع کولې جګولې منګوټي کې به یې جمع کولې بیا یې ټرک واخیستو بیا دغه وکړل په هغې کې بیا ډریورانو ورته وو چې کوم ځای په کومو کومو طریقو باندې لوټ کړه هغه پیسې وله ختم کړې دا دغه یو موضوع هغه منګوټي د پیسو چې وغه یې وله خالي کړلو بس
بیا غیم راغل بیا د اداره ته کېناتل ترانسپورټری پرې خو دا کم کالو چې تاسو دا منګوټي ډرام لیکلی وه یاره دا به زه درته ورنهشم ویلی ځکه چې خو دا ښکاره ده چې زه ریډیو ته تللی په یو کم او یایم کې باقاعده نولس سوه یو کم 69 نو به دا د دغې نه پس مرحلې وې او چې پکې راتلې نو بیا پکې ډېرې راغې څومره ډرامې مو ریډیو دپاره لیکلي څه شمېر درته یادېږي یاره ما خو نه چېرې دا حساب کړی دی نه دغه کېږي خو زما چې څومره خیال لري نو له شل ډرامې خو به وي خو زیاتر به مونږ د فیچر پروګرامونه پروپیګنډا پروګرام چې ورته وایي که نه یو خاص موضوع به مو دغه کړو په هغې کې به سلسلهوارې هم شوې هر هفته به هغه دوه کردارونه یا درې کردارونه چې هغوی نوي مسله راپیدا شوي وو هغه به یې حل کوله نو هغه د معاشرې سره به تعلق و نو هر هفته دا سلسلهوارې چې کوم ډرامې وي دا به مونږ زیاتره لیکلي ځکه چې د هغې تعلق به کرنٹ افیئر سره وو یعنی روانو حالاتو سره به وو په معاشره کې چې کوم روانو حالاتو کې خرابې دي یا ښهوالي دي د هغې ذکر به یو ډرامه وه ستاسو اتانیز ډېره مشهوره وه اتانیز یوه ډرامه وه یاره بس هو دا معنه یاره ده اتانیز په کې کاظم ملایي او هغه بس کې چې هغه دغه د خدای پاکو بخه ما چې د هغه په ځای کرۍ ورکړې وه که نه ایو او دا ما ته یاد شي دا حقیقت وو زمونږ په کلي کې یو سړی وو نو هغه چېرته پخوا تازه تازه چې دا بسونه راغلي وو نو هغه به بس چلولو نو هغه بس ما ته یو ورځ وویل چې ستا پلار د خدای پاک وبخي ما سره پنډۍ ته تللو نو ما ته نه کرۍ نه واغېستې ما کلنډر ته وویل چې کرۍ ته نه ماهله نو اتانې کرۍ وه د پنډۍ او هغه بسونه هم د کولی به وو په کوله به چلېدل کولی پلانټ به پکې نو چې چېرته به کېناستو نو هغه به ما ته هغه اتاني ده دا مې در یادولو رایدو چې زه پلار خدای خدای پاک ما یو ورځ دلې پنډۍ ته مفت مې تللی وو نو هغې دا شاید په هغې وه دا ډېره ښایسته ډرامه اوس هم شته دا تاسو د منګوټي ذکر وکړو منګوټو والا ډرامه خو نشته دا به ضایع شوي کوشش به ورپسې وکړو ښه بیا تاسو د طنز و مزاح پروګرامونه ژوند رنګ رنګونه په ریډیو کې ډېر ولیکل زما فیلډ هم اکثر دا دی په خبر کې هم په ریډیو کې هم په ټلویزیون کې هم زه د دې قایل یم چې ژوند کې ډېر زیات غمونه دي انسان ډېر غمجن دی هر چا ته شل سوه غمونه دي چا سره د څه غم چا سره د څه غم یعنې جړه په معاشره کې ډېره زیاته ده نو که مونږ یې د یو ساعت دپاره خوشحال کړو که په دروغو وي که په رښتیا وو چې لږه شېبې خوشحال کړو نو دا مونږ له بهتره ده که مونږ هم ورته د غم او د دغه ډرامې شروع کړو او نور یې هم وجړو نو د دې کې هغه ته څه فایده نو کوشش ما دا کړی دی چې د معاشرې سره تړلي دا د خندا او د طنز و مزاح خبرې پکې وشي او د خلکو د یو شېبې دپاره طبیعت خوشي خوشحال شي په شونډې خندا خوره شي دا ستاسو د دغه ډرامو یا د دغه پروګرامونو پروډوسر به څوک اکثر اکثر خو به نواب علي خان وو خو بسمل به هم بیا وو الحمدلله جان بسمل چې کوم وو دا فیچرونه خو به اکثر ما و بسمل یو ځای کول نو په هغې کې هغه طبیعت هم د مزاح او د طنز او زباب نو هغې کردارونو کې چې کوم دي نو هغې کې به مونږ ښه مزاح او خندهانې او طنز او دغه وغیره اچول نو هغه نورې ډرامې سنجیده خو نواب علي خان یوسفزی وو او دغه هم وو ارباب رشید ارباب رشید او نو دا دی په مخکې به پروډیوس کړي وې سمې ډرامې خو مزاحیه او دغه چې وو نو دا زیات تر بیا به بسمل سره کړي برشب دا راته ووایي چې د ډرامې نه علاوه ستاسو چونکې د ریډیو خبرې دي نو بیا به د ټلویزیون دپاره به دویم پروګرام کښېرې په هغې کې په ټلویزیون خبرو وکړو
ریڈیو کې څونه کلامونه ستاسو ریکارډ شوي دي درته یادیږي او که د فنکارانو هنرمندانو نامې درته یادیږي یا سرنامې درته یادی وي؟ یاره دا څه عجیبه غونتې دغه دی چې ما عام طور خو شاعران چې دي نو دوی په دې دغه پسې ګرځي دي فنکارانو پسې دا زما کلام والا او دا ووایه ما چېرې دا شوق نه دی کړی که په خپله چا د کتاب نه راغیستی دي یا د دغه نه راغیستی دي نو هغه یې کړی دي که نه ما په خپله کوشش نه دی کړی حالانکه د ټولو گلوکاران به ما سره ناست و گپ شپ بو خو ما دغه طرف ته هسې هم زما رجحان چې دی نو زیات نثر ته دی شاعرا ته نه دی بیا هم ستاسو کلامونه په ریډیو کې ډېر نشر ریکارډ شوي دي هغه خو ډېر دي سو هغه وخت کې نشر شوي وو سو بیا وروسته نشر شول او بس خبره دا نمونه که واخلئ راته که درته یادیږي نمونه خو خیر ورته نه دی یاد خو خبره دا ده چې ډېر کلامونه زمونږ د نورو په نوم نشر شوي دي چې مونږ باندې بین لګېدلی وو ښه داسې هم شوي دي داسې ډېر شوي دي هغه کلامونه مشهور دي هغه ښه پاپولر پروګرامونه وو زمونږ بدقسمتي دا وه چې مونږ باندې بین وو نو مونږ پیسو ته ضرورت وو د هغه نامې ته ضرورت وو نو په دغه دوران کې داسې کلامونه سندرې نغمې به مسونه لیکلي د دې شمار نشته ښه شمار نشته دا ډېر شی دی او ډېرو خلکو له دي ستاسو په اجازه باندې زه یو څو کلامونه ستاسو د کتونکو ته ویمه چې کوم ریکارډ شوي دي کوم ماته یاد دي او لږ غوندې به ورته زمزمم کو نو ملګرو یو خو باشا زرین جان د برق صاحب یو کلام ویلی دی ډېر خوندور او ډېر مزیدار لږ غوندې تاسو ته اورم وفا دې بیا دومره ارزان کړله وفا دې بیا دومره ارزان کړله چې زما مینه دې پیمان کړله چې زما مینه دې پیمان کړله وفا دې بیا دومره ارزان کړله وفا دې بیا دومره ارزان کړله چې زما مینه دې پیمان کړله بیا زین الهادی وکنه زین الهادی یو کلام د برق صاحب ویلی دی چې په ډېر مکیز په خوله کې پیس کې د سورشال منیسه خوا د دیوال منیسه لیونی کیږم منم زړ گیا چې خیستا دا د سرو ګلونو یو غنچا دا منم دل گیا چ خستا دا دسرو گلون یو غنچا دا تو اندر هم لر جو لے ورت دسوال منیسا پد دیوال منیسا لے ونے کے گم بل د برس بیر مشهور غزل چې بیا ورسته شاولی مو وی په ټلویزیون کې ډېر فنکارانو وی چې زخمی زخمی زړګې بسو دشي په جړا ستړي شي هلو دشي سترګي روان وا چې قتل میکړي سترګي روان وا چې قتل میکړي سپیر غم نه بهل ادشي سپیر غم نه بهل ادشي پجڑا سړی شي هل ادشي زخمی زخمی زړګي بس برسی ساسو د ټولو نه مشهور غزل چې خیل محمد ویلی دی نو هر یو ګل دی پاڼې پاڼې دا اول ریډیو ریکارډ کړی که ټلویزیون دا اول ټلویزیون ریکارډ کړی هغه وخت کې ټلویزیون راغلی وو او مونږ هم ورورو خپلې کړې ټلویزیون ته یوړې که نه نو هغه زمانه کې دا زما کتاب کې وو فرمان خوښ کړی وو بس هغه بیا ریکارډ کو او پاپولر شو خو بر صاحب زه به یو دعوه ولرم دا نه چې زما تعلق د ریډیو سره دی څومره شهرت چې د ریډیو په ریډیو خیل محمد ووي په کوم انداز یې ووي او څومره ډېر زیات مشهور شو تر ننه پورې خلک خوښي
هر یو ګل دی پانی پانی نو دا لږ غږوما د اوریدونکو ته او کتونکو ته خو د دې مکتا کله که تاسو ووایئ مکتا مکتا دا چې کله ریکارډ شو نو دې غزل سره اتفاقات شوي دي اتفاق دی چې دا ما لیکلی د ایوب خان وخت کې هغه وخت کې حالات دغسې وو او ریکارډ کېدو د ضیاءالحق وخت کې هغه وخت کې حالات دغسې وو نو آخرنی شعر چې دی مکتا چې برکه ته چې شاعري کې په دې بې شعوره وخت کې لکه دشته کې څوک اوري خپل آواز واپس نو دا چې کله ریکارډ شو نو دې ټلویزیون کې یو پریویوینګ کمیټي ورته وایي ریکارډ شوی شی بیا په شریکه ګوري داسې شی پکې لټوي چې هغه څه نقصاني خو نه دی نو پریویوینګ کمیټه ووایي چې یاره که مونږ دا ووایو چې ورکه ته چې شاعري کړي په دې بې شعوره وخت کې نو ضیاءالحق خو هغه سړی دی که چې هغه ته ووایه داسې نه شي او هغه به داسې کارونه کولم مخکې په سسټیشنونو باندې نزله او په څه خلکو باندې هغه خو فوجي سړی و چا به چې ورته څه ووایي بس هغه به نو هغه دی ته نه کټ کړو نو چې دی ته نه کټ کړو نو دې لوی پرابلمونه پیدا کړل فضل خو مشهور و خلکو به ویلو هر چا ویلو خو مکته ورسره نه وه نو ډېرو خلکو پکې د ځانه چا د شمس په نوم کو چا د بل چا په نوم کو خو بهرحال د ځانه پکې دغه ډېره زمانه دا خلکو ته پته نه وه چې نو لږ زه یم چې د اورېدونکو ته یې واورو نو خوښه مو نه ده راځئ ملګرو چې د برک صاحب دغه ډېر په زړه پورې او ډېر مشهور غزل د خیر محمد په آواز باندې واورو پاکستان از بین مینا پاکستان از بین مینا لکا گل وی چاٹم بلے پر خیر خی پگڑے برسیر تاسو یو بل غزل خیال محمد ویلے دے کله د چا کوڅه کې ناست کله د چا کوڅه کې دا کله ریکارډ شوی دی پروډوسر څوک و یو ګل دی د هغه نه سو مودا پست شوی دی خو د ریډیو دا ډېر مشهور دی او ډېر پاپولر دی نو لږ غوندې درته غږومه چې کله د چا کوڅه کې ناست دلته به برک څه د خادی تمه کوي د شانه یاره چې تا دې ودرولې د جړه کوڅه کې راځئ ملګرو چې دا د برک صاحب دا غزل وورو غلط چا کو سکنا غلط چا کو سکنا تا پته لکه اند خلکو ملګر یو بل کلام دے برک سی بو چې کله مې ربانی کله جنگ کوي او سرګی دی خبري رنگ پر رنگ کوي کله مې ربانی کله جنگ کوي او سرګی دی خبري رنگ پر رنگ کوي دا چې دی خیال محمد ویلی دی راځي چې دم لګوندې وورو کله مې ربانی کله جنگ کوي سرګی دی خبري رنگ پر رنگ کوي کله مې ربانی کله جنگ کوي برشب د ګلنار بیگم یا کشور سلطان یا ماجبین کزل باش خبر به با د ریډیو کو دی چې تاسو کلام پر ریډیو ویلې دی او کنا او کویلې دی نو کم یو دی کنی دی ویلې نو تاسو خو خیر وجوهات خل خو دی خود چونکه تاسو خو ماشاءالله خ کلامونو نو ولې دغه کمه راغلې دی ما هغه کو چې دا زما خل دی ماجبینو او دا بچه زرین جان خو ویلی خو گلنار بیگم ما تا نشی یاد که زما سه کلام ویلی ده دیره مننه برسی پا تاسو در ریڈیو در درامو ذکر رو در سندرو در غزل و ذکر رو شو ختم بی پدی کو چی در برسی یو شیر ده چی خکار خود آغی خکار خود آغوی چی سهر ور پسی تلی آو خکار خود آغو ده چی سهر ور پسی اوتی دی آه برکت نادانه په زیړی مازیګر چرته ځي نو زیړی مازیګر دی او کیمرې ته ناست دی ښاغلی متن د تر بلې خپرونې پورې اجازت راکوي د لوی الله په امان
شراتاو شجنة جنا غديكي تاو شراتاو شجنة جنا غديكي أختر دنن باربانو نارا جبونا تاو شراتاو شجنة جنا غديكي تاو شراتاو شجنة جنا غديكي سمرنا ترس دي جانا جيب ما خمروي سترقي من أوروي سوزم فورو سمرنا ترسد جانا جيب ما خمروي سترقي من أوروي سوزم فورو جيد جاب خوب وجود مي جيد جاب خوب وجود مي دزرق لي غلستان دي لك سور رانا تختي لك سور